او دا د اوس زموږ د مشاعرې وروستنی شاعر خالد صافی راځي چې تاسو ته خپل شعر واورئ. خالد صافی خپل شعر د سمیع الله تړون په یو څلوریزه باندې پیل کومه. زما د قتل به ضرور په تا الزام راځي، ما ته افسوس د خپلې مینې په انجام راځي. زما د خټو ګټو کلی دومره سپک مه ګڼه، دلته چې ښکلي هم راځي په احترام راځي. ستا د چم کلي کوڅو ته غلی کښېنم او ژاړم، هم ستا بندو دروازو ته غلی کښېنم وژاړم. نه منګي پکې ښکارېږي نه د پیغلو هغه شور شته، وران ویجاړو ګودرو ته غلی کښېنم وژاړم. بس چې کومه شپه مې یاره ستا یادونه را په زړه شي، تا نه پاتې پایزیبو ته غلی کښېنم وژاړم. د ملنګو اوازونه دې کوڅو ته نغمه نه شو، دې خاموشه ماښامو ته غلی کښېنم وژاړم. چې د خپلو په محفل کې مې پیغور کله تر غوږ شي، د غربت دې ستمو ته غلی کښېنم وژاړم. څه کانې دې په ما وکړي ای زما سپېره نصیبه، څه کانې دې په ما وکړي ای زما سپېره نصیبه، خپل د سوي زړه لوګو ته غلی کښېنم وژاړم. ستا د کلي زورورو د ستم په اور کې سوځم، ځکه ورشم لیونو ته غلی کښېنم وژاړم. هره سای د غمه ډکه هره اوښکې سمندر دی، هره سای د غمه ډکه هره اوښکې سمندر دی، د صافي وړو سلګو ته غلی کښېنم وژاړم. ډېره مننه.